السلام علیکم. پاکستان چې په ایران باندې کوم حمله وکړه نو وایي چې په هغې کې ډېر جدید اسلحه ډېر جدید ویپنز استعمال شوي دي. نو اوس هغه څومره جدید دي؟ پاکستان د هغې لیست چې کومې په ایران باندې په اټیک کې استعمال کړي په خپل ریویل کړی دی. زه تا په هغې باندې پوهوم چې تا ته اندازه وشي چې د پاکستان سره کوم ټایپ آف ویپنز شته دی او د کوم استعمال کولی شي. ګوره په هغه لیست کې دی ورکړي دي لویټرینګ میونیشنز چې دا مونږ استعمال کړي وو. نو ګوره لایټرنګ میونیشن دی څه شی؟ دا ډرون ټیکنالوجي نه ده. دا نن سبا په جنگ کې د ټولو نه اهم کردار ادا کوي او دنیا روانه دې طرف ته ده. کوشش او فوکس دنیا په دې باندې کوي چې ځان سره څومره اډوانس ټایپ ډرون ساتلی شي. نو چې هغومره اډوانس ټایپ ډرونز وساتم امریکا د دنیا د هغې سر نه دنیا په دې ځای کې اټیک ټول د ډرونز په تھرو باندې کوي او اډوانس اډوانس لیول والا ډرون جوړوي. ګوره د ډرون فایده صحیح کله چې په جاز کې پایلټ کینی کنه او جاز الوزي نو د پایلټ سره یو دا یره مي انسان دی یار. د انسان سره هر زی روح شي سره چې ژوندی یره یي ورسره د مرګ او مرګ خو هر یو کس لراتلو والا دی. کل نفس ذائقۃ الموت. نو د مرګ یری نو په جاز کې چونکې پایلټ انسان اینو هغه بیا هم داسې خطرناکو ځایونو ته نه شي ورتلی چې په کوم ځای کې هغه ته پته لګي چې ما ته خطره ده. ځکه خو یې په جاز کې دننه د سیټ اجکشن آپشن هم ورکړی که په جاز کې مسله راشي چې پایلټ صاحب بچي. ځکه خو یې والا پیراشوټ ورکړی دی. اوس په ډرون کې ډرون ته ګوره ډرون ته نه دی ډرون ته مونږ یو اے وی وایو. د دې څه مطلب شو؟ انمینډ چې انسان پکې نه وي ایریل ویکل د هوا ګاډی. نو ډرون خو یو داسې شی دی چې دی کې خو انسان هم نشته ډاډی چې په کوم ځای باندې ورولې ورولې یو خبره. او بله خبره دنیا په اے آی کې ډیره زیاته په تیزۍ باندې په مخ کې روانه ده. نو په ډرون کې د اے آی ټیکنالوژي ډیر زیات استعمال کیږي. د دې اډوانسمنټس پکې ډیر زیات کیږي. نو اے آی آرټیفیشل انټیلیجنس دی. زما وروره په خپله ځای دله ټارګیټ کوي ځان هلته رسۍ کار دله مشن دله مکمل کوي. دلته ولا ته صرف آرډر ورکړه بس ستا ته بیا پیریان هم خلاص دي. دی به د دښمن علاقې ته دننه ورننوځي او ستا کار به کوي ستا مشن به مکمل کوي. د اے آی په تھرو باندې داسې دومره آسان شي نو میریس ټارګټس ولا بلا شی ولا ورکه تته خلاص ته نور کار کوه دی به دله هغه کوي سنگل هینډډلی په جنګ کې ډېر غټ مدد تاله درکوي دا ډرونز. نو دقه شانتې کې ګوره اوس دا لایټ لایټرنګ میونیشن څه مطلب شو؟ اصل کې دا لایټ ټکی نه دی دا د کاهلۍ سره تلو ته وایي یا ته ویلی شي چې انتظار ته وایي. دا داسې قسمه ډرون دی چې دا په هوا کې ګینټۍ تېرولی شي. روره لاس به داسې شاته کړي علاقې ته به ور واوړي او ګوري را ګوري به ګوري را ګوري به چې کله ورته پته ولګېږي چې ټارګېټ سټ شو ایستلی شم ډایرکټ به پې ور جلپوالي او په هغه ځای کې به ختم کړی. ګوره زه تا په دې باندې پوه کم لږ دا میزایلز نه دي. دا میزایلز دا میزایل مونږ ورولو نو میزایل هم ډېر اهم ټیکنالوژي ده. ډرون شو میزایل شو دا ټول هغه سیزونه دي چې دا په جنگ کې ډېر زیات په کار راتللو والا سیزونه دي. او دا حدیث هم دی پیغمبر علیه السلام وایي چې طاقت په غورځولی شوي اسلحه کې دی. نو په هغه ځای هغه ټایم کې خو غشي غشي به ور غورځولی کېدل لرې پورې به تلل. دې ټایم کې هغه میزایلز او دا ډرونز دا وغیره دي. نو دنیا په دې باندې فوکس کوي ته نارت کوریا ته ګوري نه څومره په تیزۍ څه پکې روان دی. نو دا میزایلز نه دي. میزایلز په دې کې ګوره یو یې پکې بیلسټک میزایل بیلسټک میزایل او بل یې پکې نان بیلسټک میزایل. خو اوس د دې بیلسټک میزایل څه مطلب شو؟ بیلسټک مطلب د توپې په شان تکي میزایل دی. په دې ځای کې ته ولاړې دلته کې ستا د میزایل هغه لانچر دی د کوم ځای چې ته لانچ کړې. مثال کې طور پر دا ځای به ولي میزایل به لانچ کړي میزایل به راشي دا ځای به ولي بلکل پروجکټایل موشن یې وکړو ورالې او دا ځای ویشتو بس خبره ختمه. نو اوس دا خطا کېدی شي او دا ویشتلی کېدی شي. دا میزایل په هوا کې تاویږي را تاویږي نه ټرنونه مرنونه دله نه وایي. دې ته مونږ بیلسټک میزایل وایو. بل نان بیلسټک میزایل چې هغه ته مونږ کروز میزایل هم وایو قسم له ګایډډ میزایل دي. هغه په هوا کې والوتو پته وته ولګي چې ټارګټ یا لږ دی خوا دی لږه خوا دی په هوا کې تاویږي را تاویږي رایټ راواله لفټ راواله بره راواله ښکته راواله درز به واوري نو لاړ شي په هوا کې تاوېدې را تاوېدې شي. کروز میزایل چې ته مونږ وایو نان بیلسټک میزایل نو په اکوریسي سره پرسیژن په کې لګ راشي په صحیح طریقې سره خپل ټارګټ ایشتلی شي صحیح شو. خو دی خو هم چې سیده د دې ځای نه پاسي که نه دا نان بیلسټک میزایل سیده پاسي دو خیر د تاو راتاو شو لږ تاو راتاو شو دلته کې ټارګټ دی واپس پسې راتاو شو دا ځای ویشتو ټیک ده. خو دی خو د په هوا کې انتظار نه کوي. د دغه انتظار په کار راتللو والا ستا بیا ډرون دی. نو په هغه ډرون کې داسې ډرون کوم ته چې مونږ لایټرنګ ډرون وایو دی داسې کار وکړي زما ورور دې ځای نه دې پاسو که نه دلته کې رالې دلته کې دی په ګینټو باندې تاویدیم شي. خو چې کله خپل ټارګیټ ولیدو په هغه پسې رالې او هغه ځای ډایرکټ هیټ کو. او په دې کې زیاده تر چې کوم ډرونز دي هغه سویسایډ ډرونز دي. خو هغه د خپل ځان الوزۍ لکه مثال کې طور پر ګوره کاماکازي ډرون نوم به دې اورېدلی کامی کازی ډرونز
ټول دنیا په کوشش کې پداسې ډرون ټیکنالوژي باندې کامیکازي چې څنګه ټایپ اف ډرون دي سویسایډ ډرونز دي دا په کار باندې په جنگ کې راځي نو په دې کې څه چلی ګوره دا کامیکازي ډرون دي دا چې یو ځای ته لاړ شي او یو ځای ټارګیټ کې په ده کې 50 کیلو نه سیوا بارود راځي نو دا چې کله ځای ټارګیټ کې په هغه ځای باندې خپل ځان په خپله لکه د مچۍ په شان دي کې په سپیډ کې تاویږي او ځان پرې ورغورځي او ځان پرې ورغورځي نو په هغه ځای کې ورسره ځان هم والوځي او هغه ټارګیټ هم ختم کړي دا کامیکازي ډرون دي دا تقریبا د 4 نواله د 4 میټره پورې لینت او تقریبا 3 میټره پورې د ده پلنواله دی 4 میټره اوږد او 3 میټره پلن دی داسې د ده خپل وزن تقریبا 550 کیلوګرام دی په ده کې چې کم بارود ځي نو هغه تقریبا 50 کیلوګرام بارود په ده کې ږدلی کیږي ورسره په ده کې چې کم انجن لګېدلی هغه تقریبا 50 هارس پاور ای 50 هارس پاور ګوره زه تاپ لږ په هارس پاور هم پوهېږم هارس پاور څه ته وایي دا یونټ دی دا پاور یونټ دی یو هارس پاور تقریبا د 745 واټ برابر دی بلکې ساده مثال نه ځان پوهېږم مثال کې طور پر 15 اویا کیلوګرامه وزن دا 15 اویا کیلوګرامه وزن اوس اوچتول غواړي خو د دې لپاره به د طاقت ضرورت دی د پاور ضرورت به نو اوس دومره پاور دومره طاقت چې هغه دا 75 کیلوګرام وزن یو میټر پورې په یو سیکنډ کې دننه اوچتولی شي یو میټر فاصله والا په یو سیکنډ کې ورکولی شي د 15 اویا کیلوګرام وزن له نو داسې طاقت ته دومره پاور ته مونږ 1 هارس پاور یو هارس پاور وایو 1 HP دې کې چې کوم انجن لګي هغه 50 HP پاورفل انجن پکې لګېدلی او زیاتره ټربو چارج انجن دي د هوا راکاږي که نه هوا د کمپریس کوي د کمپریسر په تھرو باندې بیا یې د فیول سه یو ځای کوي واپس یې په جټ باندې وباسي په سپیډ کې نو په سپیډ کې الوزي او کوم راکټ چې پکې دغه لپاره لګېدلی هغه وروسته چې کله وزن وي سیوایي که نه نو هغه غورځي چې دی په اسانه باندې په هوا کې تللی شي نو دی سیده لاړ شي زما وروره هلته کې بره تاویږي را تاویږي خپل ټارګیټ ته ځان ورسوي لایټرنګ میونیشن دی هلته کې تاویږي را تاویږي انتظار کوي چې ټارګیټ برابر شو وي ولي د داسې ډرونز استعمال په دې کې پاکستان کړی دی د هغې سره پکې پاکستان وایي چې کیلر ډرونز مونږ استعمال کړي دي کیلر ډرونز اوس ګوره کیلر ډرونز ته غوږ کېده او کیلر ډرونز نه دي مختلف قسمه ډرونز لکه مثال کې طور پر چاینا پاکستان له ورکړي وینګ لونګ 2 ډرونز چې هغه په دې کې استعمال شوي دي د پاکستان سره دا ګوره اوس داسې قسمه ډرونز دي چې دې کې میزایل لیږدلی کېږي دی ځان سره میزایل جوړي او بمونه وړي او هغه هغه ځای ته وړي پاکستان په خپل هم دا ډرونز جوړوي د پاکستان سره یو قسم ډرون دی چې ده په 2015 کې په ټیسټ کړی مو په ډیمانسټریشنس کې د هغې ډرون نوم دی بوراق په ده کې چې کوم میزایل دی فټ کوي هغې ته مونږ وایو برق دا پاکستان په خپله جوړ کړی دی او خبرې په دې کې لیزر ګایډنس سیستم هم انسټال دی خو اوس ګوره په دې لیزر ګایډنس باندې زیات کسان نه پوهېږي چې دا لیزر ګایډنس پکې دا لیزر ګایډډ میزایل ټکې به تا اورېدلی دی لیزر ګایډډ میزایل نه څه مطلب شو زه تا په دې باندې لږ پوهېږم ګوره مثال کې طور پر دا د دشمن علاقه ده په دې کې د دشمن دا ټینک ګرځي صحیح خطرناک ټینک دی ګرځي را ګرځي یو څه بل څه ودي اوس د هوا نه جاز را روان دی دلته کې په هوا کې دا جاز دی صحیح شو دا جاز داسې کار کوي چې ښکته خو دا ټینک ولي یا وته ښکاري نه او یا که فرض که ښکاره شو ورته دی وایي چې زه په میزایل لا پرېږدم او دغه ځای نه ټینک خوځېدلی نو بچ به شي رانه نو هسې به د میزایل خرچه وشي تاوان به هسې وشي نو داسې کار وشي چې دې ځای کې وته کس کېنولی کس دې کس ته وایي لیزر ډیزیګنیټر د ده سره لیزري پاورفل وي لرې ناست دي او په ځان باندې پاڼې ماڼې داسې راچولي کوم ته چې مونږ کیموفلاج وایو د کیربوړي په شان دي کې ځان داسې جوړ کړی چې په هغې پاڼو ماڼو کې دی دننه نه ښکاري لرې نه داسې ناست یو لیزر وسره وي اوس د ورځې د لیزر رڼا خو څه ښکاري نه نو دغه شارپ لیزر د ټینک ته ووایي چې دا ټینک دا دی نو د دې ځای نه هغه لیزر ریفلیکټ شي تیمبک شي واپس په بره لاړ شي ښه چې اوس کله په بره لاړ شي نو په دې جاز کې چې کوم ریډار سیستم لګېدلی دی هغه ریډار سیستم دا لیزر راونیسي نو په دې جاز کې چې کوم میزایل لګېدلی میزایل صحیح شو په دې میزایل کې لګېدلی سینسر هغه سینسر د دې لیزر چې کوم رڼا ده لایټ امپلیفایډ سټیمولیټډ ایمیشن آف ریډیشن زما په خیال چې فزیکس لیکچرو کې به مونږ بحث کړی که نه مې وبې کو د دې لیزر چې کوم یو لینتي هغه دی سینس کوي دا میزایل نو دې زی صرف په دقه لیزر په رڼا پسې چې کوم کوم ځای ته لیزر دا رڼا تلی دی هلته ځان رسوي اوس ګوره ښه
ګلاب شیر صاحب دلته ناست دی که نه د لرې نه ټینک په شیش کې را واغستو ټینک ته خو پته نه لېږي چې ما ته څوک لیزر وایي وروره او د هغه نه تیمبه کېږي او سیده ببره باندې ځي نو چې څنګه دا رډار را ونیسي دا رډار سې د میزایل ته وایي هلکه دا لیزر یني میزایل ورته وایي او اینم وایي ورځپې نو دا میزایل سیده را روان چې د دقې لیزر په رڼا باندې راځي چې لیزر چېرته تلی حق ځای ته دی ځان رسوي نو هغه لیزر خو راغلی په ټینک پروت دی دی سیده په دې ټینک راشي ټینک اړو د خطا نه شي ډایرکټ دې په میزایل په یو میزایل د ټینک وشتو میزایل دې هم نه ځای کېږي او په اکوریسي سره سیزولې دې ته وایي لیزر ګایډنس سیستم. خو اوس په دې کې اډوانس داسې هم شته دی چې په دې ډرونس کې انسټال شوي دي هغې ته کس نه یي کېنولی وروره په دې کې دننه خپلې لیزرې لګېدلې دي هغه لیزر هغه سیز ته راواړئ کوم سیز چې ایستل غواړي او لاک یې کې پې لاک لاک مطلب دا اوس خو دا سیز خوځي را خوځي نو هغه لیزر ورپسې په خپله تاویږي را تاویږي دې ته وایي اے آی دا اډوانس اے آی ټیکنیکس دي. خو چې هغه پسې کله تاویږي را تاویږي نو دی بیا میزایل ته وایي هلکه لیزر یې ني میزایل ورته وایي آی او اینم وایي ورځه پې نو هغه په حق لیزر پسې ور روان شي ور روان شي هغه ټینک یا عرض ځای چې دی هغه ځای په هغه ځای کې دوړه را دوړه کړي دې ته لیزر ګایډنس سیستم وایي. نو دا لیزر ګایډنس سیستم هم په دې براق کې پاکستان انسټال کړی دی خپل جوړ کړی دي دا وینګ لانګ ټو ډرونس خو له چاینا ورکړي چاینا نه هم ښه کافي ټیکنالوژي پاکستان ته میلاو ده دا ټایپ آف کلر ډرونز دوی ته ځان سره میزایل جوړوي او میزایل په سړي باندې ورولي. ښه د دې اوس تا ته پته شته اینټي لیزر ګایډنس سیستم هم شته دی. د دې سره دې څه کوي کوم خلک چې د لیزر خلاف بیا کار کول غواړي مختلف قسمه سموک سکرینز یا پروټیکټیو شیلز هغه په دغه سیز باندې انسټال کړي کوم چې دوی د لیزر ګایډنس نه بچ کول غواړي نو هغه څه چلو شي خبرې چې کله دې ته لیزر ووهلی شي نو هغه لیزر دغه سیز ابزارو کي یا چې ریفلیکټ کوي نو دونه ګډوډي ریفلیکټ کوي چې یا پنځل لس ځایاتې داسې جوړ کړي ګډوډ سدلته راشي سدلته راشي شا ټوله جاخه جاخه شي. اوس چې کله هغه جاخه لیزر ټول په بره باندې لاړې نو میزایل ته جازو وایي چې څنګه چل دی لیزر ته ښکاري میزایل ورته وایي لیزر خو راته ښکاري خو کم یو هلته خو پنځل لس سوه قسمه دی چې ځمه نو په کمه لاره به ځمه په چا به ور پرې وځمه شی ګډوډ شي نو د لارې ګډوډولو لپاره په دې کې بیا یو اینټي سیستم هم شته ډیفنس سیستم دی بل باس په هغې باندې خیر دی وکړو. خو خبره مې د دغه کلر ډرونز کولی چې کلر ډرون هم د پاکستان سره شته او هغه دي په داسې قسمه وخت کې په کار راځي استعمالې د دې نه علاوه پاکستان په دې کې راکټ استعمال کړي دي سمپل راکټ خو پېژني که نه د هغې نه هم علاوه جے ایف سیونټین تنډر کوم چې د چاینا او د پاکستان د چاینا ورکړل شوي جازونه دي پاکستان د جے ایف سیونټین تنډر ډېر د کار جازونه دي تاسو به نیمه اورېدلي اني هاو په دې باندې بیل کلاس په کار ده چې جی ایف سیونټین تنډر کې ټیکنالوژي کمه ده په دې باندې کار دي څنګه کړی دی او څنګه استعمالوي او د هغې سره سره اوس د چاینا نه یو بل ډیل پاکستان اناؤنس کو چې ورسره روان دی ایف سی 31 که دا کلاسز په کاري تاسو ته ښکاري چې اهم دي په دې باندې باس کول نو په کمنټ سیکشن کې ولیکئ چې په دې باندې بیا بیل کلاس والو جی ایف سیونټین تنډر یا اوس چې کوم د ډیل دوی د چاینا سره کوي ایف سی 31 دا کم جازونه دي په دې کې څه ټایپ آف ویپنز استعمالیږي او څونه به دا د پاکستان په کار راځي. باقی خو د 2024 چې کوم ملیټری سټرینت رینکینګ دی هغه خو ریویلی شوی دی چې په 2024 کې کوم ملکونه څومره طاقتور دي په فرسټ باندې حق امریکا ده دویم چاینا ده دریم رشیا ده څلورم انډیا ده راځه پسې په نهم نمبر باندې پاکستان دی په څوارلسم نمبر باندې ایران دی دواړه ښه پاورفل ملکونه هم دي د ملیټری لحاظ سره د ټیکنالوژي لحاظ سره او د ویپن لحاظ سره خو دواړه خپل منځ کې رونه هم دي مسلمانان دي نو دعا دا په کار ده چې شیعه دی که سنی دی الله تعالی دی یو کې د قرآن او د حدیث په لارې باندې دی راشي که افغانستان دی که پاکستان دی که ایران دی چې ټول مسلمانان یو موټی شي او بجای د دې چې دا وایي چې ایرانیان دي او پنجابیان دي او ایران او شیعه او سنی او دا دې قسمه خبرونه په کار ده چې دا وویل شي چې کوم د اسلام دشمن خلک دی د انصاف د دشمن خلک دی ظالم خلک دی د هغې خلاف کار وکړلی شي. جزاکم الله خیر.